اینا بعد حدیث ده عبد الله بن عمرو رضی الله عنهما چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اربع من كن فيه كان منافقا خالصا. سلور خبری چې بچا کی دی خالص منافق دی. اس کا سوک دیتا پوچھو کی جی لدی سا مطلب شدی یہ ہو کہ دری ذکر کے دلتا سلور نو آلتا دری ذکر کے لئے عامی دلتا ہوئی دا سلورم پاکی بلا یادکا کدہ پاکی ونو بے خالص منافق دے. ومن کانت فیه خصلت من ہن او پچا کی چی پتی سلورو کی یو خبر ہوا کانت فیه خصلت من النفاق حتی یدعہا نو پدکی دا منافقت یو نخدا تردی چی پری دی. اذا اتمن خان چا امانت وسر کی دنو خیانت کی و اذا حدث کذب او چی خبری کینو دروغ وی و اذا عاہد غدر او کل چی لو زکنو نیپور کی غدر کی و اذا خاصم فجر او کل چی کچت جگڑ کینو پا جگڑ کی بیا کنزلی کی. نو کم نخب کی دلت زیادت شو جگڑ کی کنزلی کی دیر دا سوچ خبر دا ورد دا سلور ون خبرو تا دا سوچ پا کارت چی خبری کئی دروغ ہوئی سور عام ہے دا او چی لوزو کی نی پورا کئی دا بیماری معام ہے دا امانت کئی دی خیانت کئی دا معام بیماری دا بیدہ زمان دا پختنو دا پارا خصوصا چی جگڑی کئی نو کنزلی کئی دا دا منافقت نخدا و جگڑی کئی و کنزلی نکئی دا باز زالی من سپک خلی او چی با کمزی کی شروع کرا او بے خصوصا آغا بے دیر سپک انسان دے چی با جگڑ کی رچا مور خور یاد ہے دا خز دی سکم او دا مور دی سکم او پہلے کہا اس مسئلہ ستا دسر را غیر ہے دا خور و مور پاکی سکار دی سمر سپک کار دیو کچھ یو با پڑدہ زنانا یو ازتمن زنانا چی با کور کی راستا چاری دلی نه نن تا غدا خلقو بمخی و کنزل سور سپک کار دیو کو دا عام دا بلکی دی بازو خو اگا تکیه کلام چی دی اگا دا خلقو خور مور یادو ولی پا معمولی خبر آباد بلکی دی بازو بانی خو دی نخی دوم رزور کرده دا منافقت چی ملگری دیو بل سر گب شب لگی نو پا دی گب شب کی دیو بل خور مور کنزی او بیو خاندی دا یو دا غبلا خور دا کنزلو که اغوه خاندی اغا بیده دی مورتو که دا خنداو دا مزاق که دیو بالخزو تا کنزلی کول دا دا منافقت غطی نخی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زکر کردی دی دا فائده دی ساتی چی دا منافقت نوری نخیم دی سی بعضو روایتونونا علماء رویستی دی و آثارو کشتی نما سر وقت نیشتی و ما بتاو سا تفصیلن دا نخی زکر کردی دیری ناشنا نخی دی سلفو بیا ذکر کری دی و آثارو کرا غلی دی یو نخب کیوی دادا چی منافق انسان چی کل یوازی نو دا اللہ بندگی نکی سوستی او چی کل خلقوی نو بیا عبادت دیر پا جوش سرکی دامی دا فائدی دا پارا ذکر کرا پکی دایا چی کل زان لگی نو بیا ایسو مناکی دا شپیر پاسیو نتاجود خو چی کلوینی چی خوشا کی کسان دی او ننی دا غوی سر شپا دا نو دے بسل را پاسی تاجودو را پاسی سو سا خیال دی خیال مسئل چا دا پارکی دا خو دا پارکی واضح دا کچر تا دا تاجودو سر شوق وی او دار دا طریقہ وی نو بیا خو بدا پا تیرشیو جون کیون کڑا وی زان لچی کلوی خو زان لگا غنکی و دا چی دا خلقو دا لاسا پا عبادت کی جذبر ازی پا دیم یرا پا کار دا پا دی یرا پا کار دا زکر چی یو سڑے عبادت کی اگر یوازم کی چی اخلاص پا کی یوازم کی دا خلقو و محکیم کی باز رویتونو کی یو نخد دار اغلی دا چی دا شپی پا کٹ کی دا لرگی پشن پرو تھی او سہر لپا بازارونو کی چگی ہوئی سمت لپا کٹ کے درگی بشم پروچ دا سر عبادت نکی دا شپی چی او دشی بس فکس پاک ٹیم را پاسی پا کم ٹیم چی مزدور ایلیزی دا ہم گولا دیر خبر
او بیای په بازارونو کې هغه هلی ګل دومره اوچت اواز چې لوډ سپیکر ته ضرورت نه وي، او دومره زور کوي چې د کرین نه زیات زور کوي، او چې څه ورته وایي هغه در اوچتوي لګوي، چې کوم کار ورته وایي هغه موږ ته پته ده وایي کولی شو هر شی کوي، خو چې کله عبادت لرای شي نو بیا په ده کې څه نه وي، کله یو بانه کله بله بانه کله یو بانه کله بله بانه. نو کوشش کوئ چې ځان د هر هغه خبرې نه ساتئ چې انسان پیریږي چې یاره دا به منافقت وي، د هغې نه انسان ځان لرې ساتي. ګوره حنظله رضی الله عنه هغه صحابي چې د شهادت نه بعد ولا ملایکو غسل ورکړ، هغه ځوان صحابي، هغه یو پیر د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره ملاو شو. هغه ورته وایي حنظله څنګه وي؟ نافق حنظله، منافق یې به وایي. ابو بکر صدیق ورته وایي ته اوچت انسان یې، دا ته څه ته دا خبرې کوې؟ ګوره موږ د پیغمبر سره ناست یو، هغه راته د دین بیانوي، د ایمان کیفیت هم یو شان وي، بیا چې دې بچو سره کینو، دې خپلوانو سره په دې کور کې کینو، بیا په خپله دنیا کې لګیا وي. یعنی دومره دغه اوچت ایمان دی چې دې کور کې کیناسته دې بچو سره دا خبرې اترې، او د هر څه دم دې ته منافقت ښکاري. بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله فیصله وړه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي حنظله دغه خو ډېر اوچت کیفیت دی، دا کوم چې ته بیانې، که چېرته تاسو داسې شوئ نو بیا خو به درسره ملایک لاسونه میلاوي، د اسمان نه به راکوزي. خو دومره ده چې ساعه و ساعه دین به هم کې سوخ، او سوخ به دنیا هم کې، دغه منافقت نه دی. نو دومره اوچت انسانانو ته وګوره په ځان باندې یریدو د څه نه، د منافقت نه. دی باره کې به ځان له باب راځي په دې کتاب الایمان کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض منافقان ښوولي وو، حذیفه بن الیمان رضی الله عنه، او الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ښوولي وو، بعض ټول منافقان یې ورته نه دي ښوولي، بعض یې ورته ښوولي وو، او بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامې نښې ذکر کړې. الله بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته عامې نښې ذکر کړې چې ته به هغوی په خبرو کې پیژنې، چالاکې دسې دسې، قرآن کې تذکره راغلی. نو بیا هغه دا نومونه راواغوستو حذیفه ته یې وښوو، دا صاحب سر رسول الله صلی الله علیه وسلم، د راز خبرې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم حذیفه ته کولې. بیا وروسته د رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد یو وخت حذیفه ووی د شپې راته وروټکېدو چې ما کولو کو نه امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی الله عنه ولاړو، وایي ما ورته وایي چې دا ټیم څه خدمت ته، ما ته وایي چې خدمت دا دی چې دا ته پوښتنه درنه نه کوم چې دغه نمونه د کم کم څوک پکې دي، ځکه چې دا خو راز دی تاته پیغمبر ویلی، خو صرف دومره راته ووایي چې زما نوم پکې شتي کنه. نو هغه ورله جواب ورکوو، ستا نوم پکې نشتي، او د نن نه بعد به زه د دې خبرو جواب چاله نه ورکوم. د عمر پشان ایمان، او دغه پشان انسان هغه یریږي په ځان باندې د منافقت نه. او زمون دې حال ته وګوره، او زمون دې غفلت ته وګوره، والله داسې ژوند تېرو لکه موږ چې بس بالکل جنتیان یو، سو فیصد او جنت ته بځو، هېڅ پروا هم نشتې، هېڅ سوچ هم نشتې چې آخرت دی، قبر دی، مرګ دی، الله ته مخامخ کېدلی، بس دغه سوچ دی سهار نه ماښام پورې چې دی کور بسکی، یو د بچو بسکی، یو د ویزی بسکی، یو د جیداد بسکی، یو دغه خبرې روانې دي په بیلټکونو کې، دغه خبرې په بازارونو کې، بلکې دغه خبرې په جمعتونو کې، په جمعتونو کې چې کینی دی یو بسره خبرې کار تلی نوی تلی کمزی کار په جمعت کې دنه، هغه جمعتونو هم د دنیاوي خبرو نه بچ نشو. نو یې را پکار دې د منافقت نه، الله دې موږ د منافقت نه بچ ساتي.